او یقیني خبره ده ازادي د ټولو مسلمانانو د سر او تاج دی. د نن زمانه فرعون هغه ته یو مظلوم یو عاجز مسلمانان ولاړ دي چې دا ورای لکه نو چې رايلسي دا یو غټ فخر دی، غټ افتخار دی. دعا په خصوصي اوقات کې ورته کوي، کوم دعا نور ته کول خدای نه کړل چې الله پاک جل وعلا شانهم بیا راونه نيسي چې تلای خو نسوي مقابله خو د کافر سره نسوي کولای او ځان ته به ډېر غیرتمن وایل په کلی کې به ډېر اول نمبر غیرتمن ځان ته وایل په وطن کې، نو دعا خو به کولای. نو موږ دا وایو چې یا الله موږ خو ضعیف یو، کمزور یو، عاجز یو، معاف مکا، خو دعا ورته کو چې الله پاک دې عافیت صدیقه په خیر اخلاص کې. دا خو بندي ده په زندان کې د پرموج او تاسو ټول باندې واجب دي ازادي او خلاصون، خو ملاکین وس نه لرو، کمزور یو، ضعیف یو، نو به دعا وکړو. آخري خبر هغه ده چې دا مسلمانان دا ټول د یو جسد، د یو بدن، د یو اندام حیثیت لري. لکه د انسان چې غاښ خوږیږي ټول بدن یې ځینې په تکلیف. مسلمانان هم چې په هر ځای کې په هر ملک کې ستا مسلمان ورور په تکلیف و ته به د په تکلیف سره خوابه دی او د ده په خوشحالي سره په استراحت سره به خوشحاله کېږي. نو زموږ او ستاسو د ټولو خور ډاکټر عافیه صدیقه نجاها الله من ایدی الکفره دا خو بندي ده په زندان کې د پرموج او تاسو ټولو باندې واجب دي ازادي او خلاصون، خو ملاکین وس نه لرو، کمزور یو، ضعیف یو، نو به دعا وکړو. اوس دغه د افغانستان حکومت عاجز خبر رواني دي تبادله کیږي، دی به کفار ورلکی هغه بزمور او تاسو خور عافیت صدیقه لکی. الله پاک جل وعلا شانو در اخلاص کی، نو نور حق نه لري، د دعا حق پر ټول لري. دعا به په خصوصي اوقات کې ورته کوي، کوم دعا نو ورته کول خدای نه کړل چې الله پاک جل وعلا شانهم بیا راونه نيسي چې تلای خو نسوي مقابله خو د کافر سره نسوي کولای او ځان ته به ډېر غیرتمن وایل په کلی کې به ډېر اول نمبر غیرتمن ځان ته وایل په وطن کې، نو دعا خو به کولای. نو موږ دا وایو چې یا الله موږ خو ضعیف یو، کمزور یو، عاجز یو، معاف مکا، خو دعا ورته کو چې الله پاک دې عافیت صدیقه په خیر اخلاص کې. الله جل وعلا شانو دې خپل کور خپل وطن ته راوړي. په حدیث شریف کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک فرمایي حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنة بالمكاره او كما قال عليه الصلاة والسلام. رسول الله مبارک فرمایي دوزخ پټ دی، جهنم پټ دی په خوندو کې، په خواهشاتو کې، په عيش او په عشرت کې، په ګناو کې، پر ګناو خوندونه اخلا، عيش او عشرت کوا، دا لا عبادت نه کوي، دا ورځ په ورځ ځان ته جهنم ښکارا کوي. وحجبت الجنة بالمكاره او جنت پټ دی په تکلیفاتو کې، تکلیفونه به پر ځان وړي. عبادت اوس ځانمونځ دی، دا تکلیف دی، زور غواړي. دا الله پاک جل وعلا شانو د پاره کو جنت ځان ته لڅو. زکات ورکول ډېر زور غواړي، ډېر تکلیف دی. حج کول، هر عبادت، روزه نیول، خو موږ تکلیف وړو پر ځان باندې د دې لپاره چې الله جل وعلا شانو را سره راضي سي، دا الله پاک رضا په نصیب سي او جنت ځان ته لڅو. نو دې هم ډېر تکلیف یوړي پر خپل ځان باندې د اسلام د پاره. نو الله پاک جل وعلا شانو دې دواړه خوشحالي ور په نصیب سي، چم په دې دنیا کې خپل کور، خپل وطن، خپل اهل ته راسي او ام په آخرت کې دی الله جل وعلا شانو په بدله کې د دا بند
خپل رضا او جنت په نصیب او یقیني خبره ده ازادي د ټولو مسلمانانو د سر او تاج دی د نن زمانه فرعون هغه ته یو مظلوم یو عاجز مسلمانان ولاړ دي چې دا ورای لکه نو چې رايلسي دا یو غټ فخر دی غټ افتخار دی نو مقصود دا و چې دعا بوته کوو نور خو نور ډېر کمزوري د 14 صدی انسانان درود شریف وایي جزا الله تعالی